کرونا در افغانستان در سایه عملیات های طالبان، در حالی که ویروس کرونا با گذشت هر روز دامنگیر افغان ها می شود و هشدارها از به میان آمدن یک فاجعه انسانی در افغانستان وجود دارد، ادامه جنگ و افزایش خشونت ها از سوی طالبان در افغانستان نگرانی شماره را برانگیخته است. به تازگی جنرال سکات میلر، فرمانده نیروهای پشتیبانی قاطع در افغانستان، میگوید که جلوگیری از شیوع و گسترش ویروس کرونا در افغانستان در صورت ادامه خشونت ها تقریبا ناممکن است. ولی چرا طرف های درگیر جنگ از کاهش خشونت ها و آتش بس حراس دارند و در صورت ادامه جنگ در افغانستان آیا کرونا در افغانستان یک فاجعه انسانی را به بار خواهد آورد؟ من رازقیار هستم و مهمانانم برای بحث بیشتر این موضوع آقایان دکتر یارباز حمیدی، عضو مجلس نمایندگان افغانستان، در استودیو حضور دارند و دکتر عزیز احمد بارز، پژوهشگر روابط بین الملل، از طریق خط سکایپ از لندن با ما وصل هستند. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. حمیدی صاحب، بس لطاسونه پیلوموس پر طول نړۍ کې ټول تلاش کوي چې کرونا سره جنگ وکړي، ولی متاسفانه په افغانستان کې لا هم افغانان د خپل په مابین کې په جنگ اخته دي. ولی سلام تاسو ته، سلام قدرمنو درنو لیدونکو ته. بدبختانه جناب رازخیار صاحب، کووید 19 ناروغي په یو داسې شرایطو کې افغانستان ته راورسېده چې موږ په مجموع کې د افغانستان حکومت یا دولت، ولس، ملت، د جغرافیا په یو مثلث کې راګیر یو، چې په یو راست مثلث کې فقر او غربت ده، په بل راست مثلث کې کووید 19 ده، په بل راست په زاویه د مثلث کې هغه امنیت ده. دلته زموږ دپاره دوه ډېرې مهمې خبرې دي. یو زموږ صحي امنیت ده، بل زموږ فزیکي امنیت ده. صحي امنیت په دې معنا چې نن په افغانستان کې ټوله جغرافیایي موقعیت یا ټوله خاوره د افغانستان د حکومت تر تسلط لاندې نه ده، نو چې چیرته د افغانستان حکومت تسلط نه لري، هلته د هغوی هغه کومه رهنما، ګایډلاین یا کوم طرزالعمل د عامې روغتیا وزارت چې ده، په هغه په سمه توګه نه پلي کیږي او په څنګ کې د هغې د پلي کېدو نه ښه نظارت نه کیږي، فیډبک نه وي. نو دلته عامې روغتیا وزارت هغه مناطقو ته، هغه لرې پرتو ولسوالیو ته، چې د هغو پرتو ولسوالیو ډېر زیات خلک یې د ایران په هیواد کې وو، د پاکستان په هیواد کې وو، مزدورۍ ته تللي وو، هغه نن د ولسوالیو خلک له دې هیوادونو نه راګرځېدلي دي، په دې ولسوالیو کې دي. ښه مثال یې زه تاسو ته وایم، د پکتیا ولایت په ځاځي اریوب ولسوالۍ کې واقعات ثبت شوي دي، د پکتیا ولایت په څمکنیو ولسوالۍ کې واقعات ثبت شوي دي. موږ چې کله پوښتنه وکړه، دا په ولسوالیو کې د کلیو نه خلک راغلي، د ایران نه مسافر مزدورکاران چې هلته مزدوري کول، هغه راستنه شوي دي. په هغو خلکو کې اراض علایم نه وو، نو چې کله کلي ته راغلل، هغه خلک چې متممه ناروغۍ درلودې، یا د زړه تکلیف، شکر، فشار، نور امراض درلودل، یا سرطانونه درلودل، هغوی د دې ویروس لپاره زرخ کار کیدونکي دي، هغه کسان یې مصاب کړه او بیچاره یو څه مړینې هم رامنځته شوې، تصادفي مړینې هم رامنځته شوې. تر اوسه پورې عامې روغتیا وزارت هلته دومره امکانات نه لري چې کوم مړی رامنځته شي، په ناڅاپي ډول په یو کلي کې مړی کیږي، هغه لاړ شي، د هغه نه سواب واخلي او کلچر کې وګوري چې دا د کووید 19 له طریقه مړ ده او که د کومې بلې ناروغۍ. یعنې دا ټول ناامني د دې لامل شوي او هیڅ متوجم نه دي؟ کاملا ناامني د دې ناروغۍ د ګسترش لپاره زیاته زمینه مساعده. سلام به شما. خب چرا فکر میکنین در افغانستان باید بازی این گونه باشد؟ چرا حداقل طرف های درگیر جنگ متوجه وضعیت نیستند؟ شما اگر آمریکا را ببینین که خود را بر قدرت دنیا میدانه، در برابر کرونا هیچ چیزی از دستش نمیه، ولی متاسفانه اینجا هنوز هم کسی متوجه کرونا نیست و به جنگ ادامه میدن. تشکر و عرض سلام خدمت شما و بینندگان محترم تلویزیون خورشید. سلامت باشه. بحران کرونا بحران جهانی است که بزرگترین قدرت های جهان را زمینگیر ساختن. شما اخبار جهان را دارین که کشورهای بسیار بزرگی که ادعای ابرقدرتی جهان را داشتن زمینگیر شدن. اونان کشوری غریب فقیری مانند افغانستان که ما گذشته 40 سال بحران و جنگ و ناامنی و بی‌ثباتی را داریم، انتظار نداریم که این دولت بتانه خواسته های مردم را در مبارزه با کرونا یا هر مرض دیگه که در کشور وجود دارد بتانه تامین کنند. برای همین ما فکر میکنم کاری را که جهان امروز میتونه با کرونا بکنه و همیست که پیشگیری بکنه و تا
قرنطین بکنن. پیشگیری دولت افغانستان چغریش داشت که کم توجهی کرد، در روز اول اینا میتونستن که مهاجرین را که از کشورهای همسایه میاد که در اونجا آثار و علائم مرض کرونا بود اونا را در شهرهای مرزی برای دو هفته قرنطین میکردن، اونایش که علائم مثبت داشت نگه میداشتن و اونایش که منفی بود به خانهاشون میرفتن. متاسفانه در این قسمت کم توجهی شد و بحث قرنطین این زیادتر بحث دولتی نیست، در اینجا میتونه تمام مردم سم بگیره، تمام شهروندا سم بگیره، هر کس بدون ضرورت بیرون نبره، به خانهاشون باشن تا یک مدتی که این مرض فروکش بکنن. در غیر آن خدای ناخواسته اگر توجه نشوه بحران خیلی جدی است، جدیتر از اون چیزی است که مردم ما جدی نمیگیرن. در این شهری که با شما زندگی میکنیم روزانه یک چیزی ما بین 800 تا 1000 نفر اینجا تلفات است. برای همین ما هم قرنطین هستیم. خواهش ما از شهروندا و از مردم هم است که در ما یک کشور بسیار غریب هستیم، گدام های استراتژیک مواد غذایی نداریم، یک کشور محاط به خشکی هستیم، بنابراین باید فرد فردی شهروندا افغانستان توجه بکنن. درست، شهروندا توجه میکنن. شما صحبت های آقای امیدی را شنیدید، موارد است که خب مشکوک است، کس نمیدانه که مثلا یک فوتی صورت گرفته چرا یک شخص مرده، یا موارد دیگه مشکوک است در ولسوالی ها، ولی متاسفانه جنگ اجازه نمیده که حکومت به اونا حداقل کمک های صحی را مساعد بسازه. چرا فکر میکنین که باید هنوز هم افغان ها بجنگند در همچو وضعیت؟ بار جنگ، ناامنی و بی‌ثباتی داخل نظام بر بار این بحران عظیم می افزاید. شما ببینید ما یک سال بیشتر میشه که از تاریخ اعلان آمادگی کاندیدورا برای کمپاین، ما هنوز صاحب یک دولتی نیستیم که ثبات را بیاره و همه طرف را قبول داشته باشه. هنوز کشمکش های سیاسی در داخلی نظام جریان داره. امیدوار هستم که رهبران هر دو تیم سیاسی، محترم دکتر محمد اشرف غنی و محترم دکتر عبدالله، این حساسیت را درک بکنن و به یک توافق برسن که تا حداقل این مشکل رفع شود و مردم بفهمند که حداقل یک حکومتی داره که دارن که از اینا نمایندگی بکنن. و بحث دیگه بحث جنگ و طالبان. متاسفانه طالبان اجنبی هستند، دست نشانده اجنبی هستند، اینا مزدورای استخبارات بیگانه هستند. در گذشته اینا میگفتن که ما جهاد میکنیم اینجا خارجی آمده، الان اینا با آمریکایی‌ها تفاهم‌نامه امضا کردن و آمدن علیه مردم و علیه نیروهای دولتی که مسلمان هستن میجنگن. یک کسی که با اینا دسترسی داره از اینا بپرسه که جهاد در برابر یک کسی که کلمه میگه، یک افسر، یک تشکر که نماز میخوانه و کلمه میخوانه کجا رواست؟ سپاسگزارم. انشاءالله موارد دیگه زیاد است، حتما با شما پس از وقفه بحث میکنیم. وقفه. بخبرونه پاتی برخمی دی سپ که اوربند و نسید طالبان و دی افغانستان دی حکومت ترمنزه و حداقل پیولا سر طول افغانان کرونا سر مبارزه اونه که فکر کوی پایل بیچه ای؟ خاګوري د کورونا په مقابل کې مبارزه د سیمې یا د ډیرو هیوادونو ابر قدرتونو هغوی سره هغوی په ګونډو کړل. بحران تعریف چې کله کوو دا یو صحیح بحران رامنځته شوی. کله چې موږ د بحران تعریف کوو، یعنی بحران په دې معنی چې د انساني اسبابو څخه دا وتلی خبره ده. له یوې خوا د افغانستان فقر، غربت، نړیوالو مرستې، زموږ نشتون، صحي سیستم امکانات، زموږ د طبي سیستم چې مجهز وسایل نه لري، مخکې له دې چې کورونا راشي زموږ اکثریت وګړي د تداوی لپاره بهر ملکونو ته تلل. دا چې اوس کورونا راغله، کووید 19 راغی، نو لارې هم بندې کړې، ستونزې هم نورې ډېرې شوې. امنیت بل فکتور ده. خو تر څومره چې ما رسنۍ تعقیبولې په دې نږدې ولایتونو کې، په ډېرو ولسوالیو کې طالبانو د خپل سیمو لاندې خلکو ته امر وکړ چې تاسو ډاکټرانو ته اجازه ورکړئ، امبولانسونو ته اجازه ورکړئ، کلینیکونو ته اجازه ورکړئ. خو دا اوس ډېرې ناشونې ده چې په هغه ساحه کې چې هم جنگ رواني،
او الته د ډاکټر ورشي الته د سمپلونه واخلي چک بل ډاکټر زړه نه کوي زړم نه کوي امنیتی ستونزې رامنځته او څوک د دې ضمانت نشي کولای چې ته هغه سیمو ته ورشي امبولانس ورشي وسایل وروړي چې تر وګوري چې څومره مسافر دلته راغلي دي دا غوي د پاره یو راجستریشن واچي یو ارقام یا ډاټا را جمع کړي چې څومره مسافر د نورې دنیا نه راغلي دي او څومره په دې کلی کې خلک نوي ناروغ شوي دي څومره خلکو ته تنفسي امراض پیدا شوي دي او څومره خلک په کووید 19 ناروغي اخته شوي دي زه په طالب ورونو مغه کوم زه په حکومت مغه کوم زه په ټولو هغه جنگي کلو غاړو غا کوم د منهیست ولست استازي په توګه منهیست یو سپینچپنی دی او ډاکټر په صفت چې د خدای په خاطر د ملت په خاطر د روزه مبارک میاشت په خاطر راځي چې دایمي اوربن کوي چې یو کال اوربن کوي پنځم میاشت شپږم میاشت اوربن وکړه ترڅو حکومت او دا طالبان ټول په ګډه لاس سره یو کوي د کورونا په مقابل کې مبارزه وکړي ګوري کورونا دلته مونږ وسایلو ته چې مونږ توپ او ټانګ او تیاری ته ضرورت نه لرو دلته خلک د فقر سره مخ دي مبارز صاحب لکه څنګه چې په سکایپ ویل چې په نوره دنیا کې لاک ډاون د قرنټین ده ګوري جناب مبارز صاحب خبر ته زه احترام لرم خو بارز صاحب د بارز صاحب خبر ته په ټوله معنا احترام لرم خو دلته افغانستان ده افغانستان د فرانسې سره افغانستان د ایټالیا سره افغانستان د چین سره مم مقایسه کوي الته په ایټالیا کې په چین کې آنلاین شاپینګ دي آنلاین هوټلونه دي آنلاین هر څه ته میډیسن ده ته زنګ وای ته کور ته دوا راځي زنګ وای ډوډۍ کور ته درته راځي دلته خلک وړه نه لري دلته خلک کچالو نه لري دلته خلک ټلیفوني امکانات نه لري هغه مجبور دي د باندې راوځي کچالو واخلي سبدا واخلي وړه وړه تاسو ګورئ زه همدا اوس چې راتلمه په ښار کې ډېره ګڼه ګڼه چې جوړه کړې وه هغه کراچی وان دي چې په ټول سړکونو یې کراچۍ درول دي هغه فقر دلته ګورئ دلته روزمز خلک وو هغوی باندې هغه روزانۍ چې په کراچۍ باندې 1500 افغانۍ کار کوو د لاکډاون یا د قرنطین سره هغه له منځه تللي هغه مجبور دي چې سرګاډ ته راوځي نو دا ټول فکتورونه سره یو ځای شوي دي چې خدای مکړه خدای مکړه په راتلونکي دریو هفتو کې به افغانستان د ډېرې غټې فاجعې سره مخ کوم آقای بارس خب یک بحث دیگه هم مطرح میشه شما میبینین طالبا در یک شرایط حاضر نیستن که آتش بس بکنن یعنی آماده از این نیست که دستشان از جنگ بکشن به این نتیجه میرسین که گروه به صلح باور نداره؟ خب متاسفانه مشکل همین جاست که پیشترم گفتم بیان کردم که طالبان رفتن با آمریکایا توافق نامه صلح امضا کردن ببینید از نظر حقوقی اگر ما یک دولت مختلفی داشته باشیم توافق نامه که طالبان با امریکا امضا کرده هیچ نوع بار و ضمانت حقوقی بالای حکومت افغانستان نداره که از من اینجا تطبیق بکنه این طبیعتا آدم را یک جایی میبره که یک اشتباهی که در گذشته هم بر زمان مجاهدین شده بود سران مجاهدین نیامدن با حکومت وقت بنشینن رفتن با روسا ششتن یا کسای دیگه ششتن که نتیجه شمیست که جنگ دیگه پیدا کرد ما انتظارم از حکومت افغانستان اگر با توافق برسن همیست که اگر طالبا صلح نمی پذیره و پشپس را قبول نمی کنه به نظر ما آزاد کردن زندانی از اینا یک اشتباه دیگه است که شاید بر بار جنگ طلبی طالبان بیافزاید در این شرایطی که مردم بست پنجه نرم میکنن با یک بحران جهانی دیروز اخبار داشتیم که نه 30 عسکر را در ولایات مختلف افغانستان به شهادت رساندن که این یک فاجعه است هم از نظر دینی این یک مشکل داره که علمای دینی ما میفهمند که کشتن یک مسلمان نادرست داره یک عسکر مسلمان علمای دینی را لپچپ هستن خب من میخوام امیر بگوین که به این نتیجه میرسیم که طالبا اصلا به ختم جنگ در افغانستان باور ندارن با ادامه عملاتشان در یک چنین وضعیت طالبا یک گروه جنگ طلب و مزدور هم که استخبارات بیگانه این ها رچی بگوه برای منافع بیگانه ها می جنگن اگر طالبا یک گروه مستقل و یک تشکیلاتی باشه که به منافع افغانستان فکر بکنن ما فکر میکنم بدون از اینکه کسی به اونا بگوه در این شرایط بحران بعد خودشان آتش بس بکنن سپاسگزارم جهانی است نباید ما به جنگ ادامه بدیم
خیلی سپاسگزارم. د افغانستان خلک د هر بل وخت نو په بد شرایطو کې حداقل واقع دي، مخکې چې تاسو ویلي ولږه د یوې خواته نه ده، کرونا د بلې خواته نه ده، جنګ د بلې خواته نه ده، دننه سیاسي بې ثباتي د بلې خواته نه. اوس زه غواړم تاسو ووایئ طالبانو ویره څه ده د دې نه چې راسې په دغسې یو وضعیت کې وربند کومه مسله چې دو جهات ښوده د افغانستان د اشغال پای هغه خو اوس خلاص سوی، اوس امریکایان حاضر دي چې ووځي د افغانستان. ښه، راځئ چې قضاوت وکړو د جناب ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غنی ویره څه ده چې دوی ولې خپل منځ کې جوړ جاړی نه کوي؟ ګوري چې دوی خلک چې دیموکراسۍ ته متحد، انتخاباتو ته، ټاکنو ته متحد خلک دي، دا دوه چې دلته نه جوړیږي، هغه چې سوله توپکې پوګۍ کوي ده، هغه طبیعي خبره ده چې نه راسره جوړیږي. دلته ستونزه د افغانانو تر منځ ده. افغانان تر څو چې افغانستان کې خپله سیاسون، طالبان، چارواکي دا ټول ګذشت ونه کړي، د قدرت څخه د قدرت تګي د دوی تګه اشبا نشي، دا به همدا ستونزه رامنځته کوي. زه په حکومت باندې غږ کوم او په ډاکټر صاحب عبدالله او په ډاکټر صاحب اشرف غنی په دواړو کې لوغه لومړی د دوی سره جوړ شي، بیا د ملت ته غږ وکړي چې اوس زه افغانستان ملت د کووید 19 ناروغۍ سره لاس و ګرېوان ده، تاسو ملت فیصله وکړئ. دلته مقننه قوه هم شته، پارلمان هم شته، تاسو فیصله وکړئ چې طالبانو سره څنګه روغه جوړه وکړو تر څو یو میز ته سره کینو، د افغانستان ولس وژغورو. د هغه هدف هم د ولس خدمت ده، زما هدف هم د ولس خدمت ده. د طالبانو ګیله نه ده په کار وکیل صاحب؟ بالکل، له طالب نه هم ګیله په کار ده، له حکومت نه هم ګیله په کار ده، له سیاسینو هم ګیله په کار ده. دلته تاسو ګورئ، دلته چې په دې 13 کلونو کې ستونزې رامنځته شوي دي، ډېرې خپله په حکومت په ننه کې اډانه نه کې وې، ډېرې ستونزې د حکومت په منځ کې وې، ډېر مشکلات امنیتي ستونزې همدلته وي، اختطافونه همدلته کېدل، مافیا کړۍ د حکومت په ننه په حلقه کې وي، حکومت یې د ننه ورېژوه، ستونزې همدا دي. خو زه اوس منحیث یو د ولس استازی، دا زما حق ده چې زه د خپل ولس غږ تر چارواکو مرسوم، تر طالبې مرسوم، تر بلې مرسوم، چې زما ولس په فقر کې دی، زما ولس په ناروغۍ کې دی، نور د زما په ولس تجارت نه کوي، نور د زما په ولس د سیمې استخباراتو لپاره کریډیټ دوی نه اخلي. ډېره زیاته مننه آقای بارز. خو مشکلات سیاسي هم هست در کابلی، هم حتما تاثیر میگذاره روی مبارزه جدی با کرونا. چی باید شوه راه حل که پیشنهاد میکنید؟ ما پیوسته این را گفتیم و باز میگم که اگر ما متاسفانه انتخابات ریاست جمهوری نتیجه قابل قبول نداشت که ما میتونستیم ثبات سیاسی را شاهد میبودیم، روی هم رفته. الان موقعی است که ما به راه حل سیاسی فکر بکنیم. جناب دکتر محمد اشرف غنی و جناب دکتر عبدالله باید بنشینن به حیث رهبران افغانستان و منافع ملی را در روی میز قرار بدن، در ترتیب منافع ملی افغانستان با یک توافق برسن که با بحران سیاسی داخل نظام خاتمه داده شود. درست، برای ختم موقتی جنگ یا آتش بس کوتاه مدت به خاطر مبارزه با کرونا حداقل چی باید شود؟ طرف ها چی بکنه؟ بحث جنگ بحثی نیست که در دست رهبران سیاسی افغانستان باشه. پیشتر هم گفتیم که طالبان یک گروهی هستم که اختیارشان دست خودشان نیست، استخبارات منطقه اینا را هم پول میده و هم رهبری میکنه تا که اونا نگوان اینا نمیتونن که آتش بس کنن. اگر واقعا نشان بدن که اینا یک گروه افغانی هستن و اختیاراتشان خودشان دارن، بدون از اینکه کس به اینا میگفت، باید در این شرایط کرونا اینا آتش بس یک طرفه تا اعلان میکردن که تا به مردم ملکی آسیب نرسن. سپاسگزار. امین صاحب، اوس ولس سره داسې عقده یي برخورد کېږي، دا که طالبان دي، دا که دلته په کابل کې ښکېل غارې دي سیاسي، دوی تاسو ګورئ څوک یې په قصه کې نه دي. ولږه په د یوې خواته نه راغلې، نا امني د بلې خواته نه، کرونا د بلې خواته نه، اوس بیا سبا دوی په چا حکومت کوي، څه رقم حکومت کوي؟ ګوره، په دې 13 کلونو کې یا په دې 20 کلونو کې د ولس عقده یي برخورد شوی ده، ولس عقده یي برخورد شو. تاسو ګورئ د نن نه 13 کاله مخکې په 2002 کال کې په ډیرو سیمو کې، زه خپله هلته محصل وم، په ډیرو سیمو کې بالخصوص لکه قندار او هلمند او پکتیا او پکتیکا او په ډیرو سیمو کې امنیت تر ډیره بریده وو چې هر کلي ته تکړه شوي چې ول خو د امریکې او د افغانستان حکومت پالیسي دا وه چې هغه طالب چې په کور ناست و سلا یخې وه چې نور زه جنګ نه کوو، جنګ نه کوو، خو هغه هم پرې نه خو هماغه کور ته ورغی، هماغه کور کې بمباري که اولاد یې ورته تبک
هغه ویل چې دلته چې په کور مې بمباري کوي په کلي کې مې نه پرېږدي آرام مې نه پرېږدي مجبور یم چې غره ته وخېږم. اوس څه باید وشي؟ اوس تر ټولو دواړو خبره ګوره، جناب ډاکټر صاحب عبدالله دې د صلحې پروسه په غاړه واخلي، د صلحې دپاره دې واقعیت قرباني ورکړي. ډاکټر صاحب جناب اشرف غنی صاحب دې د صلحې دپاره واقعي قرباني ورکړي، واقعي قرباني سلامت، واقعي قرباني دې ورکړي تر څو ولس په دې شاهد شي، تاریخ دا ولیکي چې سیاسون هم قرباني ورکړه، طالبان هم قرباني ورکړه، ځکه ولس په سخته ستونزه، فقر او غربت او ناروغۍ. سلامت سیمې دي صاحب، بس سره ګډون وکړه. از آقای بارز هم تشکر که از طریق ویدیو کانفرانس با ما وصل بودن. از شما هم تشکر که بحث ما را دنبال کردین. تا بعد، خدا نگهدار.